ډیرو خبرمنلیدونکو سلام. افغان حکومت وایي د سولې څلور اړخیز بهیر په پنځمه غونډه باندې باغور وکي. د پاکستان بهرنیو چارو وزارت وړ مورځ ویلې چې په د غونډه کې به د رواني چې د رواني میلادي میاشتې تر پای به په اسلام آباد کې جوړ شي. د څلور اړخیز بهیر غړو هیوادونو په کابل او اسلام آباد کې به د غونډې کړي دي او هماغه بهیر به بالاخره په پنځمه غونډه کې تعقیب شي. خو شنون کې بیا وایي چې پاکستان باندې هیڅ باور نه ده پکار او دغه ډول غونډې قطعا نتیجه نه ورکوي. او که نتیجه ورکړې وای نو هغه څلور غونډې چې وشولې هغو به تر یو بریده پورې نتیجه ورکړې وه. افغان حکومت هم محتاطانه حرکت کوي او وایي چې موږ به پاکستان په دې وړاندیز باندې غور وکړو. په همدې حال کې د حزب اسلامي سره هم د سولې خبرې اترې روانې دي او داسې ویل کېږي چې ممکن د دې اونۍ تر پایه پورې دا خبرې بالاخره یوې نتیجې ته ورسیږي. زموږ بحث نن پر دې باندې ده چې آیا پاکستان باندې بیا باور کېدای شي دغه څلور اړخیز غونډې کومه پروسه چې شروع شوې ده دا به بالاخره نتیجې ته ورسیږي او که به ونه رسیږي، او هغه څه چې د افغان حکومت او د حزب اسلامي ترمنځ دي دا د افغانستان د سولې لپاره څومره مهم دي او څومره اړینه ده چې په همدې برخه کې برخه باندې ډېر فوکس پیدا وشي. له ما سره په بحث کې ډېر قدرمن میلمه ښاغلی عبدالرحیم ایوبي د ولسي جرګې غړی راسره بحث کې میلمه ډېر ښه راغلاست. ایوبي صاحب ښه راغلاست. ورته وایم نو پاکستان چې اوس اعلان کوي چې موږ به پنځمه څلور اړخیز غونډې پنځمه غونډه به کوو په اسلام آباد کې، دا بالاخره څه غواړي؟ هدف یې څه کېدای شي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د پاکستان تر ټولو لوی هدف دا دی چې پاکستان د تیرو درو میاشتو را په دې خوا د دوی او د امریکا تر مابین په تیرو پنځل یعنی د پاکستان د ایټمی دغه خبات چې دی ازموینه وکړل، دغه خبات په تیرو څو کلونو کې د ټولو ترخه حالات سره رسیدلې. څو ورځې مخکې د پاکستان د سرتاج عزیز د پاکستان په سنا کې خپل گزارش یا خپل معلومات د امریکا سره د تعلقات پر اساس باندې ورکاوي چې په هغه کې تاول چې زمرد سپیر سخرانی وری د جمهور او د لوی درستی ز پوری په تیر درو میاشت کې مش په دنی تواری دي چې مر امریکایانو ته قناعت ورکو، خصوصا د حقانی شبکې او د طالبان په مقابل کې. همدار کم اوس په امریکا کې په امریکا په پارلمان کې او په سنا په دواړو کې یو قسم دغه سي تحرکات شروع شوی دي چې هغه پاکستان ته مطلق د دشمن په سترګو ګوري. او حتی یو سناتور خداسي ویل چې په ترورستان زموږ په مقابل کې روزي او کرایه هم زموږ څخه اخلي، چې دا پاکستان در ډیر فشارونو لاندې راوستل. او د پرخې باندې دوه خبره مش ولا چې د اقانی شبکې په وړاندې هغه باندې سولې د اپشپاله سایرو د پاره چې د کوم پی سي غوښته ولې چې پاکستان ته باید سبسډي د امریکا حکومت ته د تیارو د خریداري د پاره ورکي. هغه د امریکا سنا او د امریکا پرلمان په دواړو په اکثریت باندې دا پی سي پر باندې کړلې. هغه پروژه چې د ډیر وخت څخه تقریبا درشل کال زیات د دې لپاره د خپل پی سي ورکړي دي، اما امریکایان در اوسه پوری وا پاکستان ته اماده نه دي چې شپاله ستایری ورکړي. د دې په مقابل کې د هندستان سره تعلقات څه سوي دي، هم اقتصادي هم سیاسي او هم د د د د د نظامی عملیاتونو سره کوي، مشترک ټریننګونو سره کوي. همدار کم شپاله ستایری و هندستان ته ورکړل سوي دي. نور داسې تخنیکی وسایل ورکړي چې پاکستان دغه څخه ویره لري، ترس لري. پاکستان د پدې کې د افغانستان رول ډیر مهم بولي، ځکه چې د افغانستان مطبوعات، میډیا، پارلمان، د افغانستان ولس، د افغانستان رئیس جمهور، د افغانستان وزیر د خارجه، د افغانستان د دفاع وزارت، افغانستان داخلي وزارت، شورا امنیت په داخل د افغانستان کې، بیرون د افغانستان، فقط یو کمپاین په کار باندې چولې دي چې هغه د اسناد او شواهد سره ونړیوالې ټولنې ته پیش کړی دي چې په دې کې پاکستان امریکا دې ته مجبور سوی دی چې باید پاکستان په مقابل کې سخت دریځ ونیسي، او دې پاکستان دې ته مجبور کی چې د افغانستان سره خپل اړیکې بیرته سمې کړي. د څو دې هغه چې دی ورته ټایم ورک کوته وای ټایم پرایم ټایم، یعنی داسې وخت چې دی د دې څخه بیا یو استفاده وکړي. مقطعي غوړ چل دین ځوان راوځي، ما دا کیږي چې د امریکا او د پاکستان اړیکې ډېر ستراتیژیکې دي او په یو ډول سره امریکا او پاکستان ته ځینې مجبوریتونه لري. زه فکر نه کوم چې امریکا مجبوریتونه لري په دې کې چاک نسته، اما دومره مجبوریتونه نه لري چې په یو مملکت کې چې د دې د 15 کال را په دې خو په مستقیمه جګړه کې اخته دي او په میلیارډونو ډالر یې مصرف کړی دي، او د 15 زره څخه زیات امریکایان د خپل ژوند لا سور کړی دي، په زورونو کسان خپل لا سپشې د لا سور کړی دي، او د امریکا قدرت او د امریکا قوت په نړۍ کې در سوال لاندې دي. په لیبیا کې د خطر سره مخامخ دي، د شکست سره مخامخ دي. همدارنګه په عراق کې د شکست سره مخامخ شوی دي.
اوس عراقیان د امریکا په مقابل کې د روسانو خبره ډیره زیاته مني، عراقیان د امریکا په مقابل کې د ایران خبره ډیره زیاته مني. همدارکم په سوریه کې امریکایان د شکست سره مخامخ دي، نو امریکایان نه غواړي چې افغانستان کې هم د پاکستان د لاس خیوبل ریسک واخلي. د دې ترڅنګ پاکستان څو ورځې مخکې د پاکستان صدر اعظم پخوانی ولسمشر کرزی صاحب ته یو لیک راستولی او په دې لیک کې د موقف پخوا څخه بیا در اوسه پرې چې کوم موقف د سیمې په کچه باندې وو د دې څخه حمایت هم کړی وو او دا ډېر مهم او اساسي بللی ول، او په دې باندې اقرار کړی وو چې مشتا موقف چې پخوا ته درلودي اوس د سیمې په کچه باندې لري، یعنی پاکستانیان اوس په دې باندې نتیجه باندې رسیدلی دي چې ستاسو د موقف څخه د حمایت په خاطر بل اخر ته موږ دعوت ورکوو چې ته پاکستان ته راسي. یعنی دوی په دوه اپشنونو باندې کار کوي، د یو طرفه دا چې مستقیمه توګه د افغانستان د ډاکټر صاحب اشرف غني سره بیرته خپل تعلقات سم کړي، د پنځم چې شورت وایست داسي پنځم څلور اړخیز عجبه نمونه باندې کښېږدي، څلورم او پنځم او شپږم، دا دوی غواړي چې دواړه اپشنونه په کار واچوي تر څو بیرته د مذاکرې لار ځانته خلاصه کړي او ځانته وخت پیدا کړي. هم د دې ترڅنګ دوی د کرزی صاحب څخه هم غوښتنه وکړل چې هغه باید په دې کې مثبت رول ادا کړي تر څو دغه خبرې سره نږدې کړي او دوی بیرته خپل ځان ته وخت پیدا کړي. په عین وخت کې دواړو لورو هم د پخواني ولسمشر حامد کرزی دفتر ډېر محتاطانه حرکت کړی دی، ویل چې غور به پرې وکړو، هم افغان حکومت دا خبره کړې ده. مخکې دینه چې پاکستان په چال او په اهداف باندې ډېر وغږیږو، تاسو مخکې د پاکستان او د امریکې د روابطو خبره وکړله چې دوی په یو ډول انزوا تللي دي. د امریکې راتلونکي ولسمشریزې ټاکنې هم په دې قضیه کې رول لري؟ بالکل لري، پاکستان سره د روابطو برخه ډېر زیات لري، خصوصا ترامپ کچيري په راز د کار کې راځي یا غا رژیمور د امریکا جوړیږي، هغه سړی اوس پیلال خډیر جدي مان میشي. او بیا د دې دوو غوندو د دوه غوندونو چې دی د دې په پالیسی کې د په خاص خام پارک دی. د اوباما پالیسی دا چې د ډیر محتاطانه حرکت کوي، جګړیز ماموریت نه خوښي، امریکا په ډیر ځای کې شکیل نه غواړي، کوشش کوي چې پر داخل باندې زیات تمرکز وي. اما د بش چې کوم غوندې یا د جمهوریت خواهان چې دی هغه همیشه په د زور څخه کار اخستې دي، د غوتر شاه د نړۍ ډیر ستر کمپنیانې د غوتر شاه دریږي، په هغه وخت کې هغلته د هغو سرمایه ګذاري کوي، انویسټ کوي، او هغه بعضې داسې څه غواړي چې هغه دغه ګوند نشي کولی. ټرامپ هم میلیاردر ده، دی هم خپل ټرامپ هم ډیر میلیاردر دی او ډیر بې باکه سیاستمدار هم در اوسه پورې په امریکا کې مدرسه وای دي چې ډېر بے باک دي. او زه چې کله امریکا ته سفر درلودی، په امریکا کې هغه کسان چې نشنالیزم پالي امریکایان دي چې تر اوسه پورې په رایو کې د امریکا په انتخاباتو کې په ډېر دغو کې ونډم نه اخیستل، دا ور دغو د خوا داسې معلومېدل چې هغه هم په ډېر قوت سره کېدلی سي چې د ټرمپ ته دغه خبرو په مقابل کې، د پاکستان په مقابل کې کوي، د ایران په مقابل کې کوي، د تروریستانو په مقابل کې کوي، حتی د چین په مقابل کې، دا د دنیا د ټولو درواغجن خلک دي. هغه یو شمېر هلته داسې نشنل یا قومي دغه چې لري هغه هڅولي دي چې تر څو د ټرمپ څخه همکاري وکړي. نو پاکستان موضوع ته بیرته راګرځو چې پاکستان در ټولو اشد ضرورت دا وخت بیرته دته لري چې د افغانستان سره خپل تعلقات سم کړي او مصرف وساتي. او په نړیواله کچه باندې مایوبي صاحب، د پاکستان تصویر چې کوم د تروریزم تصویر ده، دا داسې تصویر ده چې دلته تروریستان روزل کیږي او نه یوازې چې د افغانستان لپاره ګواښ ده بلکې نړۍ لپاره، نړۍ لپاره ګواښ دی. اوس بل چین مطلق اوس په بدخشان کې چې کم تحرکات شروع دي، د چین استخباراتي کړۍ او د چین حکومت مطلق په دې باندې په دې باور دي چې دا په دې کې د پاکستان ډېر لوی لاس دی او دا د چین لپاره ګواښ دی. همدارکم ایران مطلق اوس په دې باور دي چې په شینډنډو، په هرات، په فاریاب او جوزجان او په دې منطقو کې چې تاجکستان، ازبکستان، ترکمنستان او د ایران سرحداتو چې کوم تروریستان راځي، زیاتره پاکستانیان دي او زیاتره په پاکستان کې ټریننګ کړی دي او زیاتره سره د پاکستان د فوج او د ملیشیا ډېر غټ غټ افسران ورسره دي، مشران یې ورسره دي، نیول سوي دي، استخباراتي معلومات موجود دي. د هند سره پخوا هم دوی مشکلات درلوده، د سعودي سره دا وخت پاکستان اړیکې ډېرې سړې دي،
په خپل په پاکستان په داخل کې هم ډیر زیات مشکلات د نواز شریف خاندان او د یو څلور څو کمپنیانو چې د پاکستان څخه پیسې استلې دي په میلیارډونو میلیارډونو ډالر په نورو ممالکو کې شرکتونو به جوړ کړی دي او ولته په بلیونونو بلیونونو ډالر د کورونو د جایدادونو دغه دي نواز شریف تر داخلي فشار لاندې هم دی او د خارجي فشار لاندې هم دی د سعودي سره هم تعلقات ادي نه دي همدارکند امریکا سره هم تعلقات په خوا په شکل باندې نه دي د روسي او د چین سره هم تعلقات په خوا په شکل باندې نه دي د افغانستان سره هم تعلقات په خوا په شکل باندې نه دي نو د پاکستان دې ته مجبور کړی دي چې پاکستان باید د افغانستان د خلکو مصروف وساتي درڅو د وکول شي چې ځان ته یو څه وخت پیدا کړي چې بیا د یو بل پالیسی غوړه او په هغې خل د ورستۍ او مسایلو د خو ولې د چې پاکستان په ډول باندې له هر موقع نه استفاده کړي د حق بحث کړي څلور رخیز غونډي د څلور غونډي چې وشولې فکر کوي کوم نتیجې لرله یا هغه ژمنې چې پاکستان کړي وي په غو باندې ودرې د پاکستان نه نو کچيري دی په غو کې په سول کې 15% هم 2% هم رول ادا کړي وای بیا د افغانستان رئیس جمهور د پارلمان مشترک غونډې راغښتلو ته مجبور کړي نه او بیا رئیس جمهور په ډیر واضح او ښکاره توګه باندې د پاکستان باندې د عدم اعتماد او د بیاوري ژغنه پورته کاوي د افغانستان مهمه سیاسي د وزارت خارجه مهمه سیاسي د ټول څخه مخ کې حکمت کرزي د خبره راپورته کړل چې موږ نو د پاکستان څخه د توقع او د تمنه لرو چې د طالبان زمر سره د مذاکرې میز ته کښینوي او بل اخر دی د افغانستان په سولې کې یو مهم رول ولوبوي یعنی نه غواړي دا سند چې وجدي نشي کولای ویل چې نه غواړي او دوی غواړي چې موږ مصروف وساتي او هم د پخوا په شان باندې دی خپل پالیسی ته دوام ورکړي دا ورم عینن خبره ده په هغه وخت کې کله چې په د نیویارک کې د ملل متحد غونډه کېدل د افغانستان او د موجوده حکومت او د پاکستان تر مابین هم عینن دغه حالات ملته راغلي چې په هغه وخت کې موږ وویل چې جمهور د افغانستان دی د خپل موقف سره ملل متحد ته ولاړ شي او حالت دې دا شکایت راپورته کی او پاکستان دې ونړی ته وشي چې پاکستان څنګه په ترجستان ده نه دا تنها چې دې په افغانستان کې بلکې هغه اسناد چې موږ د ملي امنیت ریاست سره موجود دي د ملي امنیت شورا سره موجود دي او په تیر تاریخ کې چې کوم اسنادونه دي هغه دې نړیوالو ته وشي چې پاکستان په اصل کې دی چې شي خپل د پاکستان علماو یو شمیر ډېر لوړ علماو پاکستان د ترورستان یو چرایي بلل ده او په دې چرایي کې که جنرال ترورش په کرایه باندې رانی سي کملا ترورش په کرایه باندې رانی سي که انتحاري په کرایه باندې رانی سي که اختطافګر په کرایه باندې رانی سي که مواد انفجاري رانی سي که د جوړ مملکتونو خلاف غیر عادلانه پالیسی چې هغه جنگ را مخته کوي هغه کوم پرستی او سم پرستی او زبن پرستی را مخته کوي هغه د مذاهب د مابې جګړه را مخته کوي د دې چرایي بلل ده په خپل پاکستانيان یې بولي د پاکستان سیاستمداران یې بولي نو دوی اوس پاکستان د یو قسم انزوا سره مخامخ کړی دي اوس په کار دا ده چې د افغانستان څومره د پاکستان د موقف څومره دی د زموږ د حکومت یا د ولسمشر موقف څومره دی ته اړه کړل چې بل اخر دی غوښتنه وکړي چې راځي 15 مسلو اړه فزغه نه زه فکر کوم چې د افغانستان موقف دی دته په دې خاطر باندې ارکل چې هر وکیل د پارلمان چې خبره کوي هر سناتور چې کوي هر جورنالیست چې کوي هر میلما چې کوي هر کښنه یو ماشوم چې د هر خارجي او داخلي په مخ کې کوي اول خبره دا کوي چې پاکستان ترورستي ملک دی او ترورستان روزي عینن خبره ایران کوي هندستان کوي عینن خبره بنگلاديش کوي د پاکستان په مقابل کې همدارکم چې په ازبکستان او ترکمنستان او تاجکستان او قرغستان او په د نور منطقو کې چې کله ترورستان نیول کیږي کله تاسو ته تحقیق کیږي د غو ټریننګ د غو تربیه د غو امکانات چورته برابرېږي دا غو د پاره چې جلب جذب کیږي هغه پاکستان دی یعنی که په روسیه کې څوک نیول شوی دی که په تاجکستان کې نیول شوی دی که په ازبکستان کې نیول شوی دی که په ترکمنستان کې نیول شوی دی که په چین کې نیول کیږي بل اخر دا د ترورستانو چرایي ته د دې لینک رسیږي چې د چیرې روزل کیږي د تربیت څوک ورکوي د ټریننګ څوک ورکوي او د څوک راستي دا د وخت پورې په پاکستان کې ده پاکستان اوس په دې کوشش کوي چې د فقط امریکا د ځان سره ولري په خو غو پاکستان دا و چې په دنیا کې چې ارته کول امریکا د ځان سره ساتل و اوس یو انګلیس ته د سره پات دی یو انګلستان د دې سره پات دی چې انګلستان نه دا وایي چې پاکستان څه کوي او نه دا ورته وایي چې مکوه نور په ټول نړۍ کې پاکستان په انزوا کې دی اې دې تر څنګ تاسو دغه څه چې تاسو وایئ د بحث چې تاسو کوي چې په یو ډول تر انزوا لاندې دا زموږ حکومت هم درکړی دا تاسو مطمئن یاست یا
پدې اقل دغه پالیسی چې په ظاهر کې ښکاری دی پاکستان په وړاندې دې ته به ادامه ورکړي، ځکه موږ ښه تجربه لرو د حکومت د جوړښت سره سم چې کله راحیل شریف سفرونه افغانستان ته شروع کړل خبره ورسېده تر استخباراتي تفاهمنامې پورې. کله چې په اروپا کې کنفرانس ولسمشر لاړه ته ګډون وکړ، د اسیا زړه کنفرانس کې ګډون وکړ او بالاخره پاکستان سره څلور اړخیزه غونډه شروع کړله چې وروستۍ پیښه چې پل محمود خان کې وشوله بالاخره لوګ حکومت دې مسلې ته متوجه شو. مطمئن یاست چې د پالیسۍ د ما پیدا کی؟ زه فکر کوم چې په هغه وخت کې موږ دا خبره وکړه چې رئیس جمهور د افغانستان یو ورډ شو اول وار چې د ډیر په تلوار باندې یو کار وکړي، هغه دا و چې پاکستان ته ډېر نږدې والی و. د رئیس جمهور یو شمېر مشاورینو یا په تیرو 15 کلو کې چې ډاکټر صاحب اشرف غنی په حکومت کې نه و، دا فکر کاوه چې د پاکستان سره تجارتي اړیکی د تاجکستان، ازبکستان، ترکمنستان څخه پاکستان ته لار ورکوم چې پاکستان د دې خاص خپل د انرژي مشکلات حل کړي، د ګاز مشکلات حل کړي، د ترانزیت مشکلات حل کړي او موږ به د سره نږدې سود ته به دا قناعت ورکړو. د دغه بزنس پلان چې ډاکټر صاحب اشرف غنی چا کوم چې د فکر دا و چې په تجارتي پلان باندې طالبان را پیدا شوی دي، د پاکستان طالبان په دې خاطر پیدا کړی چې ترکمنستان، ازبکستان، ترکمنستان ته لار پیدا کړي. نو زه او کومه لاسته چې پاکستان ته به دا قناعت ورکوم چې زه تا تاجکستان سره وصل کوم، ترکمنستان سره دی وصل کوم، د روسیې سره دی وصل کوم، دغه د سره کوم، ترانزیت سره د کوم. اما یو موضوع چې زما په واسه باندې نه ده پر دغه د ډیورن موضوع ده، اما دا د فکر دا و یا د مشاورینو مشوره دا و چې پاکستان چې دلته جنگیږي هدف یې دا دی چې بدای خواته لار پیدا کړي، دی خواته تجارت وکړي، دی خواته خپل مواد واستي، نور جمهور ډیر لوی سیاسي انحطاف وکړي د هندستان په مقابل کې. کله چې د پاکستان سره د نږدې کار وکړي، هغه څه چې د په وسه پراوه، هغه څه چې دور کولای شول، پاکستان په هغه باندې قناعت نه درلود. پاکستان د هندوستان څخه دلته ویره لري، د هغو د نفوس څخه ویره لري، لکه څنګه چې د پرویز مشرف په یو مصاحبه کې په یو انټرویو کې تاسو واورېدل چې دی په زموږ سره د هندوستان په جلال آباد کې د سرحد نه لري. نو د کنسولګری څه د پاره ده؟ په کوټه کې د افغانستان سره سرحد نه لري، د کنسولګری هلته څه د پاره ده؟ په خوست کې هندوستان سرحد نه لري، د کنسولګری هلته څه د پاره ده؟ په هرات کې د سرحد نه لري، د کنسولګری هلته څه د پاره ده؟ په مزار کې د سرحد نه لري، د کنسولګری هلته څه د پاره ده؟ یعنی په حقیقت کې د پاکستان ویره ترس دا وخت بل هر څه د هندوستان څخه ډیره ده. د هندوستان سره د ډیر ذات پیری جدوم امریکا په پاکستان مطلق په دی باور دي چې امریکایان کنن وی کسبای پر موږ مخ را اړي. نو کدی په افغانستان کې موجود وي او د دې اړې په افغانستان کې موجود وي او پر څنګه ناتو سره موجود وي، هندوستان سره کې پکې شامل وي او موږ د ایټمی ملک قوت هر واز ایټمبم کوي کوو، هر واز ډیر لري واټن ته غونډي او مزایل چې اسرائیل مور سره په خطر کې دي، یو سیمه مور سره په خطر کې دي، جهان مور سره په خطر کې دي، دا دلته موجود وي. پاکستان په دې مطلق باور دي چې اخر دا یو ورځ زما د پاره یو بنبس کې د لسی زمر د پاره یو جنجال جوړې د لسی په بلوچستان او په پښتونخوا کې چې دی پر قبایلو باندې کم ظلم وکي، کم بمباری وکي، کم ټانګونه پر خلکو وچلول، جایدادونه د خلکو د بین یو کومې مشران په زورونو زورونو باندې مړ کړل، هغه کلچر او انانه او کلچر چې واغې د ستګواش سره مخامخ کی په لکونه خلګي ماجر کړل، د دې څخه پاکستان ویره لري چې وخت د لسی چې د ازما په مقابل کې استعمال شي او د پاکستان ایټمبم ته خطر بولی، د پاکستان وسلامیت ته خطر بولی. پاکستان نو دی غواړي چې امریکا د لیپ اوږده جنگ کې واچوي، درته امریکایان راپور دسی د خپل حکومت په مقابل کې او غربیان را په اروپایان راپور دسی د خپل حکومت په مقابل کې. زه چې خپل امریکا ته تللی وم دلته لابین کړی و چې یو شمیر کسانو ته پیسې ورکړي چې هغه راپور دسی او په امریکا کې مظاهره وکړي او د افغانستان څخه د وتلو لپاره پر حکومت فشار واچي. صحیح. نو بالاخره د غوټول مسلو ته په کتو سره تاسو دې غوښتن کې یاسي چې په دې غونډه کې د ګډون وکړي کنه مطلق به پرېکړه صورت نه یو، په هیڅ صورت نه یو. دا وخت زیاده رجمهور د افغانستان دی په دغه پخوانی 15 یا څلور غوندو او د نور کمپرنسونو څخه پن واخلي او کبه هم ډیره سخت مجبوری وي په خپل نمائندګي باندې دي، لکه څنګه چې دعوت کړی دي خرزي صاحب غوښتي دي، هغه هم دا شرط اشه دي چې پاکستان صادقانه برخورد کوي. نو اول ز فکر کوم چې د حکومت په سطحه دي مذاکره نه وي، بلکې د یو ملي مشر او پخوانی مشر چې د پاکستان په ټولو موضوعاتو باندې خبر دي او
د امریکا په پالیسی باندې خبر دی او در دا وخت چې زه خبرم پاکستان د موقف ته رسیدلې دی او د کرزی صاحب موقف منلې يم دی یو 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 دغه بند ډیر بند ورځ دغه دیم نه راول چې بيخي مطلق دروازې روابط کټوي اما کچيري د دپن نمائندګي باندې د افغانستان د حکومت په نمائندګي یا د سپینجری د مشر په نمائندګي باندې هغه ولاړ سی ور وګوري چې پاکستان د اوس فورین پر خپل موقف باندې ولاړ دی د شپږم غونډه چې دی راغواړي دا واکه نیو نتیجه ورکړي کې نو ورکړي بلې د سلا او د مشورې پرته د افغانستان ټول سیاسي حزبونه د افغانستان ټول جهادي شخصیتونه د افغانستان پارلمان د دې ټول په اعتماد باندې واخلي بیا دی په دې مذاکره کې چې نتایج معلوم وي ایجنډا معلوم وي او د با په څوک چې اشتراک کوي هغه ووایي چې وو د طالبانو د خاصه چار څوک په دې کې اشتراک کوي دا غو نمونه باید معلوم سي دا غو ایجنډا باید ښکاره سي چې په کوم مذاکره کوم خبرو باندې هغه د تباست راځي څوک پکې راځي او د دې نتیجه به چی شي کچیر بیا هم طالبان دا ونه مني بیا نو د افغانستان د جمهور هغه غشتنه چې کوي چې بیا باید د پاکستان د طالبان خلاف نظامی عملیات وسی نو پاکستان باید اول اعلان وکړي چې کچیر پر دا خبرو باندې طالبان بیا را نسی حاضر نسی او دا خبرو ته احترام ونه لري او دا خبري ونه مني نو موږ مجبور یو چې موږ په پاکستان کې نظامی عملیات موثره دي حلاره کې دای شي اما اصول ته رسیدو لپاره تاسو د افغانان ترمنځ خبرې بین افغاني ډیالوګ څومره ضروره وړین غنۍ او د حزب اسلامي سره کوم مسله روانه ده څومره نتیجې ته د حزب اسلامي سره مذاکره زه خپل وایم چې هر څومره چې جر کیږي باید د مسله حل شي درڅو حزب اسلامي هم د افغانستان اسلامي ګوند چې ډېر پیاوړی ګوند دی او ډېر شکترونم لري او رهبر هم کولای شي چې بیا په دې کې د افغانستان د موجوده حکومت سره په دصول په خبرو کې د طالبانو سره د دصول په خبرو کې کومک وکي همکاري وکي او د دصول چې کوم پروسیجر ته مرایل کیږي کوم شرایط چې نتیجې ته رسیږي کله چې دغه بیا په شکل د یو مثال پیش کی چې د حزب اسلامي هم عینل غشتنی ویل په طالبانو چې دي اما حزب اسلامي سره چې د افغانستان حکومت د دصول نتیجې ته رسیږي نو طالب ته ولي نه رسیږي هم دا رقم یو لاره بم پرانستل شي د دصول لیاز باندې هغه علما دي هغه د ښکاله تلويش کاله طالبان کښنی و ماشومان و چې هغه دلته د جهاد په نامه باندې ځخ پورته کړی و هغه هم کولای شي چې هغه خپل ځخ چې پورته کړی و چې هغه تجربه په کلری هغه مرته بل اخر دی ته یو څووای یو څلاري ورته وشي په دینی لیاز ورته وشي په سیاسي لیاز ورته وشي د پاکستان پالیسی ورته ښکارا کی چې بل اخر زمر سره څو کړل نو وستای سره څو کی یعنی موږ خپل وای چې یو افغان چې راځي د سولې په بهیر کې د پر ځای کیږي د افغانستان په ګټه ده د افغانستان خلک دي ته په سترګې په لار دي د افغانستان حکومت هر څومره چې کیږي کین ایتاپم ضرورت وي دواړو طرف څخه موږ غوښتنه ده د حزب اسلامي د پلاوي سره چې کله موږ په مرکزی دفتر کې هیز وندول مجلس او هغه کې موږ غوښتنه دا و چې انحطاب د دواړو طرف سموهم دي د افغانستان پر خلکو باندې ځرسپاندې د دواړو طرف سموهم دي هم دي د افغانستان حکومت د سولې په خبرو کې انحطاب وکي هم دي د افغانستان حکومت د سولې په خبرو کې انحطاب وکي هم دي د افغانستان ملت یو څه تاوان ته چې هغه به یاد د بندیانو د الکول موضوع وي یا په ځایو کې د مزکی ور کول موضوع وي یا هم دا رقم په قدرت کې د شامل دولو موضوع وي یعنی قیمت باید وي یو قیمت باید درې سره مې د افغانستان ملت ورکی مې د افغانستان موجوده حکومت ورکی مې په سکول کې دولت ورکی په لاس په دې لازمي حزب اسلامي باید قرباني ورکی درڅو د اورده جګړه چې حزب اسلامي په مخ راخسته ده او د افغانستان حکومتونو سره مخ مختی دي ته د پایتګي کشیر دي او طالبانو ته زمينه سازي ده یو څه چې هغه را داخل سي سيد دي ورستي بحث په توګه باندې هغه حالات چې اوس په نړۍ کې دی او د پاکستان د انزوا مسله مطرح کیږي دا څومره موقع بولې د افغانستان حکومت او د افغانستان خلکو ته چې ښه سیاست وکړي او د موقع نه په عظمی توګه باید استفاده وکړي بدبختانه چې رئیس جمهور د افغانستان یو کاري ټیم د ځان سره نه لري کره جمهور د افغانستان یو فعال او منظم سیاسي ټیم د ځان سره ولري چې هغه په انټرنیشنل میډیا کې او په داخلي میډیا کې د افغانستان د خلکو موقف او د پاکستان بدبختی چې په افغانستان کې کړې دي او په سیمه کې د آینده کې ورته خطر دی د دې څخه ډیر شي استفاده کولای شي چې نور هم نړیوال پر دې باندې راټینګ کی چې دغه پاکستان چې نن زما د لپاره خطر دی سبا د روسیې د لپاره خطر دی دغه پاکستان چې نن زموږه تبا کړی سبا چینم تبا کوي دغه پاکستان چې سبا د ټول نړۍ د لپاره دی دریم جنگ موجب ګرځیدل شي په لیازه نړۍ کولای شي چې پر پاکستان باندې فشار راوړي او پاکستان دې ته مجبور کړي چې هغه د افغانستان په سولې کې بل اخر کنو هیڅ په واسنې پر
هغه شپخانی چې وری ورته جوړ دي او ټریننګ سنټرونه چې وری د ملیشیا د کمپو په څنګه کې جوړ دي، هغه دینی مدرسې چې چلیر وساته د افغانستان د موجوده نظام په مقابل کې خلق حڅوي او هغه ته شریف پتواوی ورکوي، بل اخر رئیس په افغانستان کې وژني او د افغانستان شدي په وژني، ماشومان په وژني، کینیان په وژني، تاسیسات د بینوړي خو د ټول شین په کنه غړم ایبي سبب د استراتیژي کوم خپل پاره دی په افغانستان کې داسې ښکاری چې دی بل دی ومخ نتیر شي. زه فکر کوم چې مجبوري د پاکستان هم اوس یو څه مجبوري ده، د پاکستان خپل سلامیت یا د پاکستان خپل وجود په خطر کې دی. کومه یو پیوړی رجمور ولرو او په موجوده حالاتو باندې پورې جمهور ولرو چې په دسه دی په کوم مشکلاتو کې دی، زه فکر کوم چې د دا شپلې مخ ډیر ژر اخوته او شتلاسي هم دا ډیر تکړه کارکونانو ته ضرورت لري چې څنګه دا وایي سیاست چې سیاست شي ډیر مننه خغلې عبد الرحیم ایوبی دی ولسی جرګې غړی چې بس کوي سره قدرمن لیدونکو ستاسو لمتیا مننه کوو بحث مو پایته ورسېد تر بیا مال عمل شي.